د خپل خوار وطن البم سرسری وکتو بیا مې پکې ستا غوندې یو خوار په نظر تیر شولو بیا مې پکې ستا غوندې یو ستړی تصویر ولیدو بیا مې پکې ستړی مزدورکار په نظر تیر شولو بیا مې پکې ستا غوندې زیړمخې څوک محسوس کړلو بیا مې پکې څوک لکه بیمار په نظر تیر شولو او بیا مې پکې تر لیمه او وچې شونډې ولیدې بیا مې پکې څوک له ژوند وزار په نظر تیر شولو او بیا راغله مزدوره په لیمو کې مې آباد شولې بیا د یو خولې خولې تصویر سره رایاد شولې خو به خو مزدوره مسافره لکه ته چې وې ستا غوندې په ځان پورې حیران معلومېدو تصویر ستا غوندې په شای خپل وطن ته راکتلی و چېرته په روزۍ پسې روان معلومېدو تصویر ډېر ګیلې مانه ډېرې خبرې په زړه کې وې ډېر که په ظاهره بې زبان معلومېدو تصویر ما چې تپوس ترېنه د لرې د تلو وکړلو غلی و خو بیا هم یو طوفان معلومېدو تصویر غلی و خو شوره ته په سترګو کې ګویا تصویر ستا غوندې خبرې شروع کړې لکه ستا تصویر اوس یې ویل خدای ویل چې زه محنت کوم خو ما ته دا حق نشته چې د خپل محنت مېوه وخورم زه په هر قیمت د ژوند قسمت خوشحالوم خو ما ته دا حق نشته چې د خپل قسمت مېوه وخورم زه د خپل وطن جبین په خپلو خولو وینځم خو ما ته دا حق نشته چې د خپل همت مېوه وخورم زه په خپلو وینو خپل وطن جنت کوم خو ما ته دا حق نشته چې د خپل جنت مېوه وخورم دا ویل چې زه مزدور یم زه د همت نښه یم زه د وطن وینه یم زه د قوت نښه یم دا ویل چې زه مشقتي یم تخم وکرم بیا د خپل کرلې تخم خپله ابیاري کوم بیا پکې نن مر ته ګورم نه پکې وریځو ته نه پکې طوفان ته ګورم شپه او ورځ خواري کوم دا ویل چې فصل چې په ځمکه کې تیار کړم بیا یې منډۍ ته رسوم خرکاري کوم بیا د منډۍ نه کارخانې ته رسول پما بیا په کارخانه کې د ماشین تابعداري کوم او بیا خولا او وینا د وجود نه را بهر کړم جوړ د خپل وطن د خړو خاورو نه سر زر کړم خدای یوازې نه چې تش د لاسو په محنت کوم دا یوازې نه چې تش د لاسو په محنت کوم زه چې څومره عقل لرم څومره چې لرم ذهن څه په کارخانو کې څه په نورو دفترونو کې څه د ټیکېدار په منشیتوب کې ازمایم ذهن چېرته د سړک په غاړه ناست یم پرچۍ لیکم ټوله ورځ د پړي سره یو خو بل خو وړم ذهن چېرته د وطن د زرپرستو په کمپنیو کې خپل صلاحیت په کار راوړم مجبوروم ذهن چرته مزدوری کوم چرته مشقت کوم چرته بوج په ذهن اچوم ذهني محنت کوم دا ویل چې ما وطن ته ډېر وسایل ورکړل خو ما ته د نس د مړولو حق را نه کړلو دا ویل چې ما وطن ته ډېر وسایل ورکړل خو ما ته د نس د مړولو حق را نه کړلو مال وطن هر طوفان په خپله سینه تم کړو خو ما ته د تن د پټولو حق را نه کړلو ما په خپلو وینو خپل وطن محل کړو خو ما ته د سر د لګولو حق را نه کړلو ما وطن ته ژوند د سپېلني غوندې لوګی کړو خو ما ته د ژوند د تېرولو حق را نه کړلو دا مې د ژوند حق دی چې د ژوند نه به مفرور یم ځکه چې مزدور یم دا مې د ژوند حق دی چې د ژوند نه به مفرور یم ځکه چې مزدور یم دا کیسې د زړه د پرې کولو کیسې دي که نه دا کیسې چې اوري اخر څنګه څوک په غمه شي څنګه څوک د دومره استحصال نه سترګې واړوي څنګه شونډې تر شي او لیمه څنګه بېنامه شي څنګه څوک د غوښو زړه د کاڼې کړي همت وکړي دلته چې څوک راشي همت وبایلي بېدمه شي دلته که زما منې چې ډېره موده رانه شي هلته ښه یې هلته کونډې شپه او ورځ دې سمه شي ګرانه مسافره داسې نه ده چې تا نه غواړم تا غواړم خو تا په خپل وطن کې رسوا نه غواړم ډېره مننه